بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، تاسو ته زه په یو نوې ویډیو کې ویلکم کوم. نننۍ ویډیو چې کوم دا د کمیونټي سټینډرډز یا چې موږ ته وایو مارکیټ پلیس پالیسي حوالې سره ده. نو که موږ نارملي وګورو چې څومره هم مارکیټ یا پاکستان کې یا په نوره دنیا کې د هر یو ملک او د هر یو مارکیټ چې کوم دی ځان له خپله پالیسي او چې کله ته پای مارکیټ کې کار کوې، پای کې سروسز پرووایډ کوې، سروسز اخلې، ته به د هغوی پالیسیز چې کوم دي هغه اډاپټ کوې. که ته د هغوی پالیسیز نه اډاپټ کوې نو ته به بینډ کېږي یا چې کوم دی ته پای کې خپل بزنس نشي کولی. نو داسې د هر مارکیټ پلیس چې کوم دی هر د هغوی چې کوم دی پالیسیز دي، هغه پالیسیز رومبې پېژندل پکار دي. خو فرض که زه په فایور باندې کار کوم نو مالا په د هغوی مارکیټ پلیس چې کوم دی هغه معلومول دي، د هغوی چې کوم پالیسیز دي هغه پکار دي. که زه اپ ورک باندې کار کوم د هغوی پالیسي جدا دي. خو فریلانسر ډاټ کام باندې موږ وګورو د هغوی چې کوم پالیسیز دي هغه جدا دي. په دې مارکیټ پلیسز کې کار کولو نه مخکې تاسو ته زه یو پاڼې دا سجیشن در کوم چې تاسو د هغوی پالیسیز وګورئ. تاسو چې کله په ای کې لاړ شئ، پروفایل جوړ کړئ، لاړ شئ تاسو فایورز کمیونټي سټینډرډز د دې احتیاط چې کوم دی تاسو ډېر زیات کوئ. دې سره ستاسو پروفایل ستاسو ډېر اکاونټ ما لیدلي زموږ ملګري دي په خپله هغوی یو لیول ته ورسي او داسې څه غلطي وکړي سټینډرډ نه خلاف، نو هغه د هغوی اکاونټ چې کوم دی مکمل طور باندې بینډ شي یا سسپینډ شي مکمل. نو تاسو به د دې مارکیټ پلیسز چې کوم دي د دوی چې څومره هم پالیسیز دي هغه به تاسو کوئ. لکه زه به درته فایور چې کوم دي یو څو د دوی پالیسیز وښیم. لومړی دا دی چې ته کله ګیګ جوړی نو ته ګیګ د بل چا ګیګ نشي کاپي کولی، کاپی رایټ چې کوم دی. فرض کا زه ورډپریس کې کار کوم، آلریډي ډېر کسان دي تر ما چې په فریلانسنګ کې او په ورډپریس کې ډېر زیات کمپټیشن دی، بلا شی چې کوم دی په دې کې ګیګس پراته دي. نو که فرض که ما چا ګیګ راواغسو او په خپل ګیګ په ځای مې ولګاو نو دا زه د وایلیشن کوم، کمیونټي سټینډرډ وایلیشن کوم. د دې په ذریعه به زما ګیګ چې کوم دی ډیلیټ کېږي، زما اکاونټ هم سسپینډ کېدی شي. نو لومړی به تاسو کوشش کوئ چې خپل میټیریل به راوړئ او د هغه کاپي رایټ د چا نه ونه راوړئ. دا چې کوم دی دا لومړی د دوی کمیونټي سټینډرډ دی. بل دویم د دوی دا دی چې تاسو به چې څومره هم کسان دي ته به هغوی سره مارکیټ ټو مارکیټ کار کوي، مطلب د مارکیټ نه به کس نه وباسئ. په فایور باندې تا ته اډر راغی، کس راغی کلاینټ، نو دا کلاینټ سره به ته کمیونیکیشن او د ده سره پیمنټ او هر څه د هغه په ترو باندې به کوې، د دې فایور په ترو باندې. یا تاسو په اپ ورک باندې چا سره پروجیکټ ته ډیلینګ وکړو نو ته به ټول پیمنټ هر شی چې کوم دی هغه به د اپ ورک کې کوې، نه چې ته ته چې یاره بار ته راشه ما ته په بینک باندې روپۍ راولېږه. دا چې کوم دی وایلیشن دی او چې دا وایلیشن کوې نو د دې په ذریعه ته نیول کېږي او په دې کې چې کوم دی د آرټیفیشل انټلیجنس په ذریعه باندې ستا چیټ هم دوی چې کوم دی دغه کړي. نو کوشش کوئ چې تاسو دا وکړئ. دې نه علاوه تاسو ته زما دا سجیشن دی چې تاسو کوم مارکیټ پلیس کې تاسو باندې ډیپینډ کړي. فلیکسیبیلیټي ده په فریلانسنګ کې، تاسو به هر مارکیټ پلیس باندې چې کوم دی کار کولی شئ. نو کوشش کوئ چې تاسو د مارکیټ ته تلو نه مخکې تاسو د هغوی سروس، د هغوی کمیونټي سټینډرډز، د هغوی چې څومره هم پالیسیز دي هغه تاسو سټډي کړئ. لکه څنګه چې دا به تاسو نه ما راوړي دي چې یاره ته داسې کارونه نشي کولی چې یاره پاسپورټ او یا چې کوم دی آی ډي کارډز، بینک سټیټمنټس دا ته چینج کړې، دا ته چې یاره زه به دا کار کوم، دا ایلیګل کار دی. یا دې نه علاوه چې کوم دی هیکینګ وغیره هم په دې کې ته نشي کولی. دا دی فینانشل ریسک فار اور یوزرز، سروسز دیٹ have high risk of privacy and hacking. هیکینګ په دې کې ته مکمل نشي کولی. یو کس هیکینګ کړي نو هیکینګ فریلانسنګ کې یا فایور چې کوم دی دوی چې کوم دی دا نه سپورټ کړي. Services that third parties term of services or misleading services don't post offer as per ٹھیک شو fair reviews. ها په دې کې ټول نو بل اهمیت دا دی او ټول اهم پالیسي دا ده چې ته کلاینټ نشي ویلی چې یاره مال ایکسټرا پیمنټ راکړه. چې کلاینټ سره ستا په څو خبره شوه خو فرض که هغه در خپل سایډ نه ټیپ درکړي هغه درکولی شي، خو ته هغه ته نشي ویلی چې یاره ما ته دومره پیمنټ ایکسټرا وکړه. یا ته ریویوز نشي غوښتی، ته د کلاینټ نه ریویو نشي غوښتی چې ما دا ریویو راکړه، دا هغه به تعالی په خپل حساب درکړي، ستا کار ته به ګوري. نو تاسو کوشش کوئ چې په چیټ کې چې کله کلاینټ سره چیټ کوئ نو دا خبرې پکې مه لیکئ. دې نه علاوه کوم دی فرض کا تاسو د انګیجمنټ حوالې سره یا ټرافیک حوالې سره دا کار ته هم تاسو نشئ کولی. ټیک شوه. نو دا سروسز چې کوم دي دا تاسو آفر کولی شئ هر قسمه، خو په دې کې څه آفرز چې کوم دي هغه دوی بین کړي دي، تاسو کوشش کوئ چې هغه ونه کړئ. او د هر مارکیټ پلیس چې کوم دی هغه تاسو د هغوی پالیسیز چې کوم دی هغه سټډي کړئ او د هغې بیس باندې چې کوم دی هغه جوین کړئ.
نو دا به ستاسو د پروفایل لپاره، ستاسو د پورټفولیو لپاره او ستاسو چې کوم ریپوټیشن دی هغې لپاره به ډېر بهترین وي. نو کوشش کوئ چې د دې باندې چې کوم دی عمل وکړئ په دې پالیسیز باندې. ټیک شوه. ډېر زیات فریلانسرز دي چې هغه خپل محنت وکړي او خپل پروفایل له یو ځای نه واخلي، د لیول 1 نه د نیو سیلر نه والي لیول 2 ته دې ته لاړ شي. اول ته هغه لږ باندې مسټیک وکړي، نو هغې په ترو باندې د هغه ټول محنت چې کوم دی ضایع شي. نو تاسو هم کوشش کوئ چې داسې قسمه وایلیشن ونه کړئ د کمیونټي سټینډرډز چې د هغې په ذریعه باندې ستاسو اکاونټ بین شي یا چې کوم دی نور څه راشي. ټیک شوه. او دا ستاسو فرضیه ده بینګ ا پروفیشنل خلک تاسو چې کوم دی نو تاسو به د هر ځای د معاشرتي او د کاروباري اصول نه تاسو خبر یې چې زه به د یو کس سره مخامخ چیټ څنګه کوم، د هغه سره به کمیونیکیشن زما څنګه دا پکار دی چې دا وشي په ښه انداز کې. ځکه موږ مخکې هم ویلي چې په فریلانسنګ کې د ټولو نه اهم شی چې کوم دی کمیونیکیشن سکل دی، ځکه په دې کې پیس ټو پیس انټریکشن نشته دی، ټول آنلاین چیټینګ دی او آنلاین چې کوم ډیلینګ دی. نو په آنلاین ډیلینګ کې ورته کس چې کوم کله مطمئنه د خپل کار نه مې